اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان، نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان۔ علم و ادب سکھلائیں گے، دین خدا پھیلائیں گے، مسجد میں بھی جائیں گے، حمد و نعت سنائیں گے۔ اللہ تیرا ہے احسان، تو نے بڑھا دی سب کی شان، آیا ہے بن کے مہمان، نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان، نور رمضان۔ کیسی ہوائیں عشق چلی، ختم ہوئی نفرت دل کی، بانٹ رہے ہیں پیار۔ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم۔ ګرانو کتونکو، مو د چمکني خدمت خلک یونین ورکړ په دې وخت کې مو غوښې کې موجود ځان پیکیج هغه کړی مسافرو ملګرو چې کوم ډونیشن کړی و، چنده یې کړی، نو هغه پیکیج نن مو په مختلفو علاقو کې تقسیم کړو، لکه ګردې، ګردغونه، ښځینه، غوښې پورې دا پیکیج مو تقسیم کړو. نو مو یوه پیره بیا مهیر حضراتو ته اپیل کوو چې مخکې اختر هم را روان دی، نو هغه دپاره مو سره تاسو لږې مرستې وکړئ چې د کوم غریبانان پکې کېږي چې هغوی ته مو څه ترتیب د اختره پورې هغه وکړو.